بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد صدق الله العظيم دي سورة اخلاص مجا فضیلتنا د احادیث مبارکه او پروشنایی چې بیان کړ موږ اوس د سوره اخلاص ترجمه شروع کوو د سوره اخلاص ابتدا چې کوم لفظ راغلی دا قل د معنا دا ده د دغه لفظ والا اے پیغمبرہ تو ورته وایا الله احد چې الله تعالی یو ده دالته سوال دادا چې الله تعالی خپل داسې ولې نو فرمایل الله احد الله الصمد پیغمبر علیہ السلام ته حکم ولې وکړ چې ته وته وایا دا ډیره اهمه نکته ده آغا با بیانو موجا تاسی تلشکی نکته ستا پچه ما زین چرالا آدادا چه اللہ تعالی جکو تو فرمائل داسے چه اے پیغمبر تو آیا صلی اللہ علیہ وسلم جکا چه دی کفار مکو دی مدینه منافقینو چې تا خلاف کومه پروپاګاندا وکولې پیغمبر علی السلام ته فرمایي ایغه جواب به ما ورکاو لکه ما انت بنعمت ربک بمجنون دو بویلا چې دا لیوانای دا الله تعالی ته فرمایي چې لیوانای نه ده دو بویلا شاعر دا الله تعالی ته فرمایي وما هو بقول شاعر نه ده دو باویلا چې جادوگر دا کاهین دا اللہ تعالی بو فرمایل ولا بقول کاهین نه ده دو باویلا چې دماغ کار نه کوي اللہ تعالی بو فرمایل ما ضل صاحبکم وما غوانا پس خلاره باندې دا دماغ کار کوي نو اللہ تعالی ته فرمایي چې ما تا ولا ننګ کولا کنه اوس ما ولا توک جکه دا کل لفظ و تراوڑ کل اے پیغمبر تو آیا چی آغا دوستی آسر برابر اسی مای دی تا دفاع کولا چی تی ما دفاع وکی چی حق ادا سی موڑا تاسی تا چه سبق تا پچے موڑا تاسی تا سبق دادا پچے کچا شیگڑا تر سرکڑے و آدے شا معمولی والے نہیں سڑای دے شیگڑا ور سره کوي کد سارا دے شیگڑے کولو وال چشای نی نو حدیث مبارکه چه راجی جزاک الله خیر خو تویل ایسی کنه او بل خبر دادا لشکی دے سڑای اخپل اولاد تا دا خبر کئی چې د فلانی ما سره په مصیبت ټیم چې شیګړه کړي وا اگر کسل روپے والے نو کتا سے سوچو کو ټوله مسالې دې نه جوړې دي یوا ورور شجا خپل بچو ته چترې کېږي یو صفات نه وته بیانې ټوله غیبتونه وته کوي حالان کې دا سیوګه کې دای نسی چې 10 کال عمر تیرې چیرې شیګړه نه سره کړ نه چیرې مې شیګړه کړې کنه نو به دې سړی هغه شیګړه وته بیانې نفرتونه ولې ډېر دي سر سړی اکا سر شجده اخته روان دي خو نور خو به خود به پسې جی مقصد دا دا کا چا شیګړه کړي تل بمړای نه کوي ته اللہ تعالی ته فرمایي چې دو تا باندې الزامونه لګول ما د دفاع کوله اوست دفاع وک
بل خبر دا پچه چې ایمان وای دیتا چې پیغمبر علیہ السلام تا ته یو خبر تر وشي اته ومنه اکه په خپل سترګو د یو شای ولیدا پر رده ولګید دیتا بیا ایمان نه وای دیتا خو معرفت وای پیژنګلی ته ایمان معنا اولنای صفت مومنانو اچھا ده یؤمنون بالغیب نیک خلق چوک تی چې آپ غیب باندې ایمان را رہی ډیر شایان بیا لیدلی نیا بیا منی ویقیمون الصلاة المنجبا قائمئی په طریقې الفاظ ارشا بے صحیح ومما رزقناهم ينفقون چې موږ چې شایواری الله تعالی فرمای ينفقون بل باندې بیا لګي من غریبانو باندې خپلوانو باندې او وچه روزه ټیم ده چې سړی شي ګړو کی بل سره آکه په خوږې خبرې سره یا که په یوې کجورې سره یې په دا کل چې درېمه خبر دا ده چې ټولو پیغمبرانو اول د توحید والا خبر کړی ده چې الله تعالی یو ده ځکه چې دا بنیاد ده چې توحید چې د مسلې بیا نور آسی خبرې دي ټوله او پیغمبر علیہ السلام اولنی خبر دا و یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحون تاسې داسې ووایو چې الله تعالی یو ده بل شریک نسته ده بیا تاسې کامیاب یو دا خو په دا کل چې یو چو خبرې وي هو الله الله تعالی چې دا احد موږ داسې ترجمه کوو چې الله تعالی یو ده یو احد لفظ دا ایو واحد لفظ دا دواړو معنی ایک کیږي دالته الله تعالی د پاره احد استعمال سلای دا واحد نه دا استعمال سلای په دې چې فرق تا او واحد دې تا وای چې یو دوا مدریم نه یو سره لکه تاسو چې جان ته سوچو کو یو هر سړی جان ته یو ده کنه او احد چاته وای چې دی ایغه جز نه بل لکه زیو یا خو ما خو وجود چې ډیر اندامونه دي سترګې دي لاسونه دي پښې دي لچو شیانو ز جوړیا اور دا وبدا هوا دا او احد معنا چې دغه سي اجزا نه نو دا لفظ الله تعالی واحد دا احد دا خو په احد چې لشکی د یووالي والا خبر اعلی په مرتبه سره موجوده ده موږ تاسو به دا توحید په معمولی شیانو سره خرابونه چې ما کانی تا کی دا ورسی لامه قبر والے تا ورسی او لامه ټنډیو سنولو تا ورسی د سره توحید ته سخت نقصان رسیږي دین د سړی خیال ساتي نو فرمای کل هو الله احد الله تعالی چې شایدا ا دا سیدا چې نه خو دوامه دریم ستور سره نه په صفاتو چې نه په افعالو چې ان د غونډه احد معنا دا د چې دایله چیش نه جوړ نه د چې اجزا ورنه جوړ سی تقسیم سی وای دا خبر الله تعالی خپل جان صفات خپل بیان کړي د پاره چې دو پتاونه کړي و ای پیغمبره تا وال چې د کوم عبادت کوي دال چیش نه جوړ ده سرو زرو نه جوړ ده سپینو زرو نه جوړ ده چې شایده نو الله تعالی فرمایل الله احد الله تعالی یکتا ده عربی دا سی وزبدا چې احد پارا مناسب لفظ نسته چې ترجمه وکي الله الصمد صمد معنا بینیاز کیږي موږ ترجمه کوو خدا معنی نه ده د الصمد والا معنا په بینیاز چې نه پوره کیږي والے بینیاز دې توای چې
دای په چا باندې ګډ نه ده خو خلق دته محتاج دي دا معنا په الصمد چې ستا خو په بې نیاز لفظ چې نسته کېدای شي څه پتا نه وي ګډ بل ته ایټالیا کوای غر ډېر چیک ده که نه په سر یې لار سته نو الصمد معنا ده چې دای خپل کار کوي چاته محتاج نه ده چې موږ څوره کارونه کوو الله تعالی اراده حکم اذن ته موږ محتاج نو الله صمد ذات صمد ایغا غرطه بیا ویلا عربو چې ترشا بیا غر وو بیا به دغلوري له دشمن نه ډارېدل منې داسې یوه هستی چې ایغه ته ته پناه ورې بیا دی بیا بس وایه چې اوس آرام جي تر ورسېدلو داسې یوه هستی چې مسله تر جوړېږي اچانک ته له خولې نه معمولی قدر که زلزله راله خدای دې نه راولي سیخ استغفر الله استغفر الله دا ولې خود اخیرنای اولنای امید مده دغه نو الله تعالی شاید الصمد ده صمد معنا چې دوال کارونه موږ باندې ډیپند نه کوي موږ اول ټول کارونه دار و مدار په ده باندې ساتي نور به ان شاء الله به سبا وایو الله دې موږ ته توفیق راکړي دعاګانې وکړي یا الله کومه ترجمه تفسیر مو بیان کړه خپل لوی دربار عالیه چې کمی بیشي سره قبول منظور کړي یا الله چا واروي د توحید خالص ور نصیب کړي یا الله هغه توحید چې تا ته تر خوښ یا الله خپل رضا د غټولو ته نصیب کړي